واس موږ وایو کې جوړوي پاکستان د جوړېدو لارې دا ده تیر هیر بلوچ وطن اوریجنل بلوچ وطن بلوچ وطن د بلوچ وطن وسایل بلوچ ته حواله کوي سندای وطن د سندي وسایل وسایل بلوچ سندیان ته حواله کوي سرایکیان یو صوبه غوړي غور کوي پښتونخوا وطن انګریزانو تقسیم کړی دی په څلور ټکرو کې دا سره راجمه کوي یوه واحد صوبه ور جوړ کوي موږ د خدای مړ کی موږ د چانه زکات نه غواړو موږ د چانه خیرات نه غواړو او د هیڅ چا یو انچ ځمکه قبضه کول نه غواړو لیکن خپل ځمکه چاته نه حواله کوو خپل کور چاته خپل کور نه حواله کوو که څوک پاکستان را سره شری تیار یو که خدای نه خواسته خدای نه خواسته دا خبره غلطه ده لیکن چونکه حالات سخت دي کول غواړي که داسې یو فکر شته چې پاکستان خدای مکه ماته وو بیا د مړو څه سره سره وژنو خلک را وغواړئ تقسیمونه معلوم دي چکو سلواک دا اوس په بالکان کې جګړې روان شوې بالکل دوی شاوخوا چې ډزې مزې شروع شوې مړی ویني قتل عام شروع شو دوی سره کېناستل حالانکه چکو سلواکیا ټینګونه جوړول جهازونه جوړول بهترین توپې جوړولې سره کېناستل چې یاره چکو سلواکیا چلو کې نه چلو فیصله یې وکړه چې یاره نه چلیږي نو څه په کار دي خلک سره کېناستل پټواریانو منشیان یې را وغوښتل چې یاره دا چک دی دا سلواک دا کلی چک دا کلی سلواک دا غر داسې دا منده داسې نه چا ډز وکړ نه څوک شو مړ کړ بس لیکه یې وایسته دوه ملکه یې کړ موږ ته نه چې موږ پاکستان ماتول غواړو لیکن د پاکستان په نامه زموږ بچي زموږ عزتمند ماشومان ښځې یعنی د شرم خبره ده د سواد سړی په مردان کې زه نوم نه شم ورکولی مهاجر زه څه ووایم د سواد سړی په دغه کې سینتالیس کې جوړي سینتالیس کې هم یو خلق راغلی و مونږ ته مهاجر وی راغلی او دا د غینم غټ تاریخي تور باندې دا یو ډیر غټ انټرنلی دا زمنګ ډیسپلیس خلق دی مونږه بازي وختي لکسات مخ کې زمنګ پروینشل منسٹر سره خبرې کړي اغه ویچ دا د پاکستان د آئین خلاف درمو ته دا خبره کوله چې دا خو د آئین اله خبرې کړي چې یو سړی مایګریشن کوي د یو ملک نه بل ملک ته ځي دا خو یو تن یو وجود یو خبره دی کې دا خبره دا کم ځنه راړه چلته بزې او دلته بنځي او دلته بنځي او هلته بنځي اوس خبر مطلب دا دی حالات خطرناک دي زه دا کوشش کوم چې ما د خلینو سخت خبره ونه ټیک دي سخت خبره ونه ځي یار په هر ګر سره سره گچې مش تیار کوم ملک سره جوړې وي تیار خبره دا ده زما وطن دې پر دې خلک راوستي دي نسواته دومره به ازل ده د دومره بې قسمته دی د دومره نه اهله دی چې دوی په خپل کلي کې بیا د خارجي خلکو مقابله نشي کولی تا راوستې دي وروره ته دې لرې شي کشته پر دې خلک د باجوړ د وزیرستان پورې څه هسې دا کوم کوتونې په شا ولاړ دي ته لرې شي بیا ته ګوره دا ته څوک ټینګېدی شي او که تا دا معامله جوړه کړې د څه دپاره ما بې عزته کوي ما چې پښتون نه یې دا وېژن څه نه یې دا د غړیالۍ پښتون یو تاریخي بیکګراوند چې دا نه وي بیا به ته چېرته بیا به دا ملک بیا به ستا چاوړیا نه چېرته خدای ته وګورئ یو سم ملک دی بس تیر هم بربادي تا جوړه کړې ده زه احتیاطا نوم نه اخلم دا ګرد بربادي دا شپېته کاله تا جوړه کړې ده اوس راسه دا ملک جوړ کړو د جوړېدو لارې دا ده چې ما ته خپله برخه حواله کړه زه د هر چا د سر ذمه وارم د هر چا د عزت ذمه وارم د هر چا زمانه پښتون زه د محمود مانه نه وایم مش په خپل وطن کې غړي علي خلک یار مسعود غریبان په زرو کړي کې اوس بیا د پریشر یار ده بیا د وزیرستان خلک کړي کې تحصیل ډرامه جوړ کړي ده ولی ما به عزت کوي او ما به عزت کوي د پاکستان کوم خیر ده چې زه نه یم پاکستان به چته ده محمود خان صاحب ډېر ښه پوینټ ته موږ ورسېدو خو زموږ سره د یو دمې وخت شوی دی او چې کله دمول نو واپس راځو دغه ځای نه مخکې به ځو په دا روانه چې کومه پالیسي ده په دې باندې هم نظر دی کتونکو تاسو چېرته مزه محمود خان صاحب سره زموږ خوږې ترخې خبرې روانې دي د دمې نه پس بیا راځو پروګرام وړاندې جی ګرانو کتونکو پروګرام کې یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایم کتونکو د پروګرام نه مخکې موږ محمود خان صاحب سره خبرې کولې خو اوس موږ چې کوم محمود خان صاحب کوم چې موجوده پالیسي روانه ده یا د ایم پی روانه ده یا د حکومت کوم روانه ده اګینست ملټنسي چې دی خلاف کوم دی اول مذاکرات وکړو اوس چې کوم سره روان دي تاسو سوي دا صحیح روانه ده صحیح دغه باندې روانه ده سپورټ کوي یا څنګه د بل پر پالیسانو به څه باس کو پښتانه دا مسلمانان غني اسلام او د اسلام له خلکو یو څه جوړ کړی د اسلام په مخه خاص دي ورور پر اسلام باندې هیڅ اختلاف نشته او دا خبره کې چل دي معافي غواړم چې ته مسلمانۍ او شریعت الف اسلام آباد ګورې ته چې اسلام آباد اسلام اعلان وکړ
بیا به اسلام راولم خدای دې غرق نکړ بختوره د قران شریف آیاتونه واضح ښکار دي کته یو سره کاغه مولاده کاغه پیر دې کاغه ان پی دې کاغه پښتونخوا ملي په چې دې کاغه منځنۍ پښتونخوا یو سره دې قران شریف وای وای ژوند به دا رنگ تیرې دا کار به کوي دا به نه کوي نو په دې کې د اسلام آباد د پرمیشن څه ضرورت دی اقتصادي طور قران شریف دا وای چې ستا لور ته به ستا د بچي نیمای برخه ورکوي و د چارسدی یو خان که خپل لورته په خپل ځمکه کې برخه ورکوي دی څوک ګرځي د سواد خلک د سواد زه چاته ګوته نه نسم زه پسې ګرځېدلی یم پنجاب سند پلوچ پښتون سرایکی وام انسان ښځې انسانان نه ګڼي هیچا نه په ځمکه کې برخه ورکړې ده هیچا نه په کارخانو کې برخه ورکړې ده هیچا نه په روپو کې برخه ورکړې ده نه په اوښان و د دې لپاره د اسلام آباد حکم ضروري دی زما بینک بیلنس دی خدای مکه شل کروڑ روپۍ په دې کې زما د لور برخه زه ورکوم دا شریعت دی ګوره که صحیح شریعت موږ راولو صحیح شریعت دا دی چې انسان به د انسان د زندګي د سر احترام کوي د عزت احترام کوي هغه انسان یې وژني دی قرآن شریف وایي که یو انسان بې ګناه چا مړ کړه که ټول انسانیت چې مړ کړي دا نه دی ویل چې مؤمن دا نه دی ویل چې مسلمان چې یو انساني زندګي چا ضایع کړه هغه انسانیت د ټول انسانیت د زندګي ځای کوي اسلامي انقلاب راغی د رسول صلی الله علیه وسلم د وفاته پس ښځه دومره پاور پول شوه د انقلاب په وجه د حیثیت په وجه چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ښځه تفصیل کې نظر ملایم په دې خفه کیږي بی بی عائشه د صحاباو د لشکر سپهسالاره وه او چیلنج یې چاته ورکړی حضرت علی ته وی راوزه په دې کې جګړه وسوه دا اختلافي مسله ده په زرګونو کلونو په سلګونو صحابه شهیدان شول اوس نو اسلام خو ښځه سپهسالار کوي اسلام ښځې ته په ګډو کې حیثه ورکوي اسلام ښځه ته په ځمکه کې حیثه ورکوي په ځنګل کې حیثه ورکوي نن هم په سرایکي علاقه کې سندي علاقه کې بلوچ علاقه کې حتی پښتونخوا وطن کې د ښځې حیثیت تر هغه بزی هم کم دی چې دوه کیلو شیدې کوي دا اوس ماته ته ویلي چې مه ورکوه اسلام خو ښځه سپهسالارۍ ته ورته به نه راوځي محمود خان صاحب دا خبره خو بالکل ښکاره شوه چې مطلب خو د هغې شریعت خو نه و که شریعت نه خو نفاظ هم شوی و یا د هغې خو صدر دست ختم ورکړو د هغې اسلام آباد والا مغې ته میلاو شو جي هغه هم وشو ته خو اوس مسله دا دی چې 15 لکه چې کوم پښتانه د کیمپونو نه بار دي یو غټه علاقه زمونږ بلکې ټوله پښتونخوا یو شورش سره یو دغه سره مخ ده ټیک د مردان خلک د 400 او د صوبې خلک خپل اوجرې کوله او کړی خپل کورونه کوله او خپل ارسه کوله او خپل خو بیا به یو پښتون ستاسو پام هغه اختراع غوړم چې بیا هم د خلکو دا ډېره غټه ګیله ده چې مونږ هر څه ته تیار یو زمونږ لیډر ولی لږ احتیاط وکړي ایاز خان ګورې دا ناورین چې په دې کام ته پیښ دی دا هر چا په سر په لړمن کې ډېر سخت اور روان دی بالکل اوس موږ دا وایو چې داسې یو غلط خبره ونو کو چې د هغې نه یو ګوره دا خبره زه په ډېر نرمو الفاظو کوم چې ګورمنټ دي په اردو کې نیوشته دی وا ګورمنټ دې ته خاص نظر وساتي محترمی سپین پښتنې د خپلو کورونو نه راوتې دي بې ګناه هیڅ بدې نه دي کړې د پښتانه په وطن کې ګورئ د پښتانه په وطن کې مرګ پر دوی خبرې دی اسلام هم داسې وایي خدای مکه چا به د چا نازولی وژلی بالکل د دې مرګ پښتو وطن کې شته په اسلام کې شته خلک یې کوي یا به خدای مکه څوک د چا په کور ننوتې په عزت پرې بلوسې عزت پرې حمله کړي دا زموږ په سلګونو خلک په جنوبي وزیرستان کې باجوړ کې چا مړه کړل عبدالخالد الله سپینګیر سړی دی پر د اشپز میاشتې مخکې ډزې وشوې ډرایور یې مړ شو یو بل سړی مړ شو ورېرونه بچیان خلک دا زموږ وینه دومره ارزانه که خلک ګڼي خدای ته وګوري زه معافي غواړم ستا ترخواست کوم هغه ټولو قوتونو ته چې یار موږ دې ته مه مجبوروئ دا پښتانه ډېر بد خلک دي دا د جنګ په اصولو پوهېږي دا د جنګ په تباهیانو پوهېږي او کوم یوازینی اپشن جنگ ور پرې خو دا ټول وطن په دا بل واغوي